Мирде ата баба да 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 пашту мижнана цашай яи сара мижнани яи па дискашан ке цашай де пашту пашту адаб е пашту адаб хистри мо тарих мо миж яи нана че пашту тар адаб черан го де черан нана но мишта е санг па до че и вече аре жабе се ким адаб ви аде тшина старт кижи аде шаире на старт кижи адаб се ким да аде е гана на старт кижи де насар на аде тшина старт кижи аде е шаири на старт кижи де назам на старт кижи да غیر анге се ким пашту ول пашту адаб се ким да я پشتو ادب غا د تشینا سٹارتای د شاعری نا سٹارتای خو پشتو ادب کې څه پټون لا وختي نای کیم فارم دای فارم دای د شاعری اته شای دای اټا پادو اټا پادو لکه ټاپا دوم دمرا وختي نه دو چې پټا پا کې تشیش ظاهریږي ټاپا کې چې اسلام نه مخ کې کیم خبرې دي هغه پټا پا کې ظاهریږي مطلب لکه چې یی چې پښتون کوم چې کیم و په غانا مخ کې څه و په اسلام نه مخ کې د یورپ مذهبي مطلب چې کیم انداز شرطا پېشتا چې آکه آ یورتا اشاره دو او یغه نه بعد چې کیم دای ټاپا شوی به چې کیم د پښتو فرست پیریډ چې کیم دای پهلا دور چې ورته په پښتو کې ټاپا اولسی شاعری و او ټاپا او اولسی شاعری و دغه شاعر نوی معلم شای یغه نه بعد فرست پیریډ کې چې مشتا کلا شاعر معلم شو ا امیر کروڑ و او هغه چې کیم و اسو امیر کړی سوری امیر کړی سوری د غور قبیله د غور یو زیدای په افغانستان کې او ایغه شای بادشاہ وا ایغه شکیم مشتا شاعر شیر مشتا غادیا ارغلای دی نور شاعری د نه مشتا نه دغه شکیم یو شیر غادیا اغدی زیم زمره پدے نړې لما اتل نشتا په هندو سین په تاخار او په کابل نشتا بل زابل نشتا لما اتل نشتا دا د شکیم پهلا شعر دای دار غلای دی د سره شکیم نور شعرون دی هغه کې دای چې یو دای خو تک بابا او یو بیت نی کدای هو تک بابا او بیت نی کا یو بیت نی کا شا یو او بل شکیم دای بیت نی کدای یو ملکیار هرشین او یو هرشین بیٹنی کو ولی کا او بل چکیم دایا غرشین ملکیار هرشین بل غرشین او یو بیٹنی کا دا چکیم دی مین مشتر پویٹر پو پویٹر دی پا فرس پیریڈ کے یہ غنہ بادا سیکنڈ پیریڈ سٹار شی چھ سیکنڈ کیم پیریڈ سٹار کی جی سیکنڈ پیریڈ سٹار شی دے چا سارا سیکنڈ پیریڈ سٹار شی دے پیر روخان سرا دا سیکنڈ پیریڈ دائے سیکنڈ پیریڈ کی شکیم سٹارٹ شی آمیرز اے پیر روخان سرا سٹارٹ شی پیر روخان تا چھے تا بیازید انساری غویل شوال او دا شکیم بک لی کلائیوا اے دا بوکا آ تا شایوا آ خیر البیان خیر البیان د بوک وا خو د خلاف اخوان دروازه روغای اخوان دروازه د دخ د چکیم کې توپ د دخته د څو ویلا دخته د ویل چې شر البیان د ته د څو ویل شر البیان او چکیم د پیریډ دای دا پیریډ دا د تصوف پیریډ دای په دا صوفی پیریډ دای دا چکیم خیر البیان دای دا چکیم خیر البیان دای یو صوفیزم بوک دای صوفیزم د چار کړی دو صحیح شو او چې د شکیم یو مغارف ال شکیم اخوان دروازه د یخ شکیم بوک دای ا مغارف ال اسلام دای مغارف ال اسلام دای د خپل بوک دغه چې دواړه کیم وی دغه فالوورز وی هغه کې ډیر شاعرون شته پا کې چې کیم شاعرون دی کیم دی پا سیکنډ پیریډ کې کیم دی پیر روخان والا پیر روخان دی یو اخوان دروازه دی اخوان دروازه دی او چې نور کیم دی اغه بروش دی
اکبر دے یو پکے او پدا کی سے کم یو دے مرزا خان انصاری سے کم دے مرزا خان انصاری دا سے ڈیر یوت چک شاعری دے او دخ شاعری کا کڑی دو ڈیرا شاعری شاعری کڑی دو ا دخ شاعری مشتا ڈیر مل دا سے کیم دای دا سیکنڈ پیریڈ دای یغنا بادا سے کیم تھرڈ پیریڈ دای تھرڈ پیریڈ دای آتا پپشتو کے زرین پیریڈ غیائی زرین پیریڈ خود دا نیم چکیم ہسٹورین دی پشتو ہسٹورین پشتو ہسٹورین چکیم دی آ سیکنڈ پیریڈ تور گڑا بھی سیکنڈ پیریڈ خود دا اصل نا تھرڈ پیریڈ دائی دا پیریڈ چکیم دائی دا دے خوشحال بابا سر اسٹارٹ شوائی دائی او دا تا کلاسیک پیریڈ غیائی خوشحال بابا سر اسٹارٹ شوائی دائی دا تا کلاسیک پیریڈ غیائی پا دا کسی کی مین مین پوئٹ تھی آ خوشحال خان دائی خوشحال بابا دائی رحمان بابا دائی اور یغنا بدا حمید بابا دائی پکے او یغنا بادا شکیم دائی پکے کاظم خان شہدا دائی پکے او یغنا باد شکیم دائی پکے بس دا حدی تقریبا او تقریبا دا غادی پکے 11th سینچری بدا او دا شکیم دی دا دے 16th سینچری نوانسا دا 17th سینچری رسا خبر آوا او پا ہجری کے چورا دائی نانا صدی یولا سما و دولا سما صدی دا صدی دا چې کیم خوشحال خان بابا دی کنه خوشحال خان بابا په 16th سینچری کې دی کیم اخوند دروازه دی په 16th سینچری کې اخوند دروازه دی 17th سینچری کې سوري 17th سینچری کې چې کیم دی آت شای دی خوشحال بابا 17th سینچری کې دی خوشحال بابا دائیں دا سی در چیر چیدے چادے پورا اصل نہ دا دور دے حمزہ بابا سرکار دے خو پدا مانس کے شکیم دے پدا مانس کے دعا سوا کولا دا سی تر شوی دی چے آتا وچ پیریڈ یا چے مطلب پدا کہ ای چار نہ در شوی دے تا پشتو پشتو ادبی چارشتو چھ کلا حمزہ بابا رخلای دی 1920 نہ ونسا دا 1920 آس پاس کے دچ کی مدد شاعری کڑی دو چھ کلا حمزہ بابا رخی دا مشترا چلارام دا وس سٹارٹ شو فور دا وس سٹارٹ شو فور پیریڈ سٹارٹ شو دخ پیریڈ تا میش چھ یی دخ پیریڈ تا میجا جدید دور غیائی جدید دور غور تا یی ماڈرن پیریڈ دا سرا شکیم دای دا پیریڈ شکیم دای دا ډیر انفلوئنس تہ تشنہ دے انگلش نا انگلش پوئٹری شکیم اغه نا ډیر انفلوئنس تای یغه نا بدا اردو نا ډیر انفلوئنس تای دا شکیم دای دغه نا ډیر فن دغه وچ کیم مین مین پوئٹس تی ا حمزہ بابا دای غنی دایا اجمل خټک اجمل خټک تای او دا سه نور ډیر پوئټ دی چې کیم دی پدا کې چې کیم ډیر او پری دیون غدی پدا کې غ پوئټ دی پدا غا کې په پیریډ کې او چې کیم یغه نه دا دور وې سره سره چا جری دی دا جدید دا خو پدا کې میش چې کیما شې خبر وکړه میش وکړه خبره دی د شاعری خو پدا کې خالی شاعری نه دو په د پښتو ژبه کې خالی شاعری نه دو پښتو ژبه کې نثر غدای او نثر ډېر مخ کې دی لکه پیر روخان چې کیم دی نثر ورسته وګا پیر روخان غ په نثر کې چار کړی دی چې د کیم کې تو د خیر بیان دا په نثر کې دی او چې دا د هیڅ شي په د خوشحال بابا په دور کې په غش چار شوې دو په تاریخ باندې هغه غن نثر کې دا یا او پښتو ادب کې چې کیم د نور لټریچر فارمز دی لکه ناول شو ډراما شو دا چې کیم دی په دا کې په ډراما ډیر چار شوې دو پر ڈراما چکیما دو چھ پہلا وڑمبے چکیما ڈراما دو درے یتیمان چکیم دائے آ پہلا وڑمبے ڈراما دو ناول چکیم دایا درے یتیمان ہو لی گا پھر نا درے بڑی یہ ہو لی گا یہ درے یتیمان عبداللہ اکبر خان اکبر یتیمان درے یتیمان چھ دا کیم دا پلا سوالی کرم دے عبدل اکبر عبدل اکبر اکبر خان اکبر خان اکبر اکبر دہی وا دالی کرے وای بلا ڈرامہ لکھ دا چھ کیم بلا ڈرامہ لکھ سلام جونگڑا
जुंगड़ा प्लस जुंगड़ा जुंगड़ा दास लिखल छे अरे ددوی دا سکیم دې امپورټنس غادي ډرامې دې سکیم ناول دې د سره نیره ډرامې نور ډرامې د کاشتا خو چې دا کیم خلک دې په نیره ډرامې شې چې تیم دی کنه پښه یو دای اسلم خټک اسلم خټک د وینو جام قاضی مرحیم الله ولا قاضی رحم الله چې تیم د نبی روشنی دا سکیم دې دا ډرامې دې او ناول غشتا خو ناول باندې ډیر چار نه د شوې پښتو کې ناول چې تیم د صاحب زاده ادریس ولا ناول د پیغلا پیغلا ناول صاحب زاده ادریس د ناول لیکلی و پیغلا نوم یو او دې سره بل چې تیم شاعر دای سید رسول رسا د حسن حسن ناول لیکلی دی په ناول باندې ډیر کما چار شوې ده پر پښتو ناول د کما نو دا نن چې کیم و دا هیڅ تنقید تنقید باندې چار شوې ده خو ا دم رډر نه د پښه وی لکه پاشي مشتر تقریبا دوا بوکس ملا وی جی کنه یو چې تیم د پښتو اکیډمی ول بوک دا کتاب او شعر دا په تنقید باندې لیکلای شوې ده تنقید باندې بل کلندر مومن چتیم لکھ رہی تنقید